کړه په پلاس کې چاړه ده په دې کې زما زوی دی پوهېرېده چا زینه د زوی را قتل کینو دې چغه کړه نو خبیب رضی الله تعالی تو فرمایل وی اے زینب تر دینه ویرې دې چې په دې چاړه بزستا بچی ته نقصان ورسوما نو زینب ورته وی آو وینا زستا بچی ته اسم نوامه ستا بچی بی ګناه دی هغه ته زه اسم نوامه راش خپل بچی دی بوزه زینب له خپل بچی په غېږ کې ورکو دیو جنا دا زینب چې دا ورست بیا مسلمانه شوې ده دیوی وی قسم په الله ما ډیر قیدیان لیدلې دي خود خبیب په شان قیدی ما نه دی لیدلې ما ډیر قیدیان لیدلې دي خود خبیب په شان قیدی ما نه دی لیدلې او یو ځل زرالما نو دا خبیب رضی الله تعالی او ته بیړی پرتی دی په خپو کې زنجیران پراته دی قید دی خو د دې سره پلاسو کې د انګورو غونچک ته دا غنه دانی شوکې خوري وینه خود ناسې سوکو چې دلې انګور راوړې وې زمنګ پکور کې او وینه دې پخپل دې جوړه کې پخپو کې زنجیران پراته او وینه دا موسم د انګورو وو موسم هم د انګورو نو پخپلم نشته زنجیران او ته پراته تړلې خو زمنګ پکور کې دل چاله چاور لا انګور نه راوړو خو زه وا ته پته اولګې د چې د انګور دل د الله د طرف نه راغلی دا ورله د الله د طرف نه راغلی نو چې کله دا خبیب رضی الله تعالی دی مقام تنعیم تبو وستو دا قتل دا پارا چی دا خبیب رضی اللہ تعالی قتل کی نو چکل ای دے فانسی کونو دا سیرب دوم رعوی پی مال لگ گونتا کہ ٹیم راکے زبکی دو رکاتا نفلو کما مال با دوم را ٹیم راکے زبکی دو رکاتا نفلو کم اگی ورطای وکا وکا نو خبیب رضی اللہ تعالی دو رکاتا منزو کو دیر زر زری وکو زر زر وکو نو چې کله فارغ شو وی قسم په الله دې زړه مې غوښتل چې دا مې د ژوند اخري مونږ دې چې ډېر وګدو کما دا مې د ژوند اخري مونږ دې چې د الله سره په ډېری خبرې وکما ډېر وګد مونږ کما خو د دې خبرې نه یریدم چې تاسو به وای چې خو به د مرګ نه یریږي ځکه مونږ وګد کو خو به د مرګ نه یریږي ځکه مونږ وګد کو وی دا مونږ مې ځکه زر زر وکړو چې تاسو په زړه کې دا رانه شي چې خو به د مرګ نه ویریږي او چې دوه رکعته مونځ وکړو بیا دعا وکړله وی الله دا ټول راټول کو الله یو تیم پریمده او خبیب رضی الله تعالی دوی په پانسی اوخه جو پانسی کو چې کله خبیب رضی الله تعالی پانسی کو نبی علیه الصلاۃ والسلام د مدینه منورې نه دوه صحابه کرام په لګل ویلا شي تاسو د خبیب لاش راوړی تاسو د خبیب لاش راوړی یو مقداد رضی الله تعالی او سره بل صحابي وو د خبیب لاش راوړی دوی چې لاړه کنا نو د خبیب رضی الله تعالی جسم داسې په پانسی کې اوایي ځوړندې خو ګیر چاپیر تین سلوي ختنم لاستي ته د لاش ته حفاظت ته پاره چې څوک رانه اون تختې دوی موکسی کولا نو یو موکه اومون تل دوی او دو شنو دوی غلی لاړو غلا شرا پرانستو چر پرانستو لاش را واغستو په دې کې د وطن سترګې وغړې دې سترګې وغړې دې لاش نشته لاش زمونږ نه چاوړو دوی یو خوا بل خوا منډې کړې چې منډې کړې دا دوه صحابه کرام په لار باندې لاندې کړو لاندې کړو د خبیب رضی الله تعالی لاش اغستې دي چې لاش یې اغستې دي هغه یې گرفتار کړو چې څنګه یې گرفتار کړو نو هغوی دا لاش زر په ځمکه کې مقداد رضی الله تعالی دا لاش راوغه زر په ځمکه کې خود چې کافر رالو دا لاش روچته او ځمکه اوچاو دا لاندې لاړ لاندې لاړ خبیب رضی الله تعالی ځمکه پرا بنده شو.